قل یا ایها الناس، قل او پیغمبر، یا ایها الناس اے خلقو، انی رسول الله، یقینا ز پیغمبر د الله تعالی ما الیکم تاسو ته جميعا ټولو ته، الذي هغه ذات له ملک السماوات، د هغه الله پیغمبر له چې داغه د پاره ملک السماوات بادشاہی د اسمانونو دا والارض او د زمکه دا، لا اله نشته د بندګۍ لایق الا هو سوا داغنا یحیی را ژوندي کول کوي، و یمیت مړه کول کوي. فآمنو پس تاسو ایمان راوړئ بالله په الله تعالی باندې، و رسوله او په پیغمبر داغه باندې، النبی چې نبی دی، و رسوله او په رسول داغه باندې، النبی چې نبی دی، یا النبی چې خبر ورکوونکی دی، الامی چې نالوسته دی، لوستلی نه دی کړي، امی پیغمبر دی. خو د امی لفظ لږ مناسب نه دی، ځینې خلک انپړ معنی کوي، دغه مناسبه نه ده د نبی رسول الله صلی د پاره. هسې د انپړ لفظ چې کوم دی نو په د عامه معاشره کې لږ داسې سپک ګڼلی کېږي، نو دې وجې نه د ادب تقاضا دا ده، الامی چې لوستلی نه دي کړي، الذي هغه یؤمنو چې ایمان لري بالله په الله تعالی باندې، و کلماته او په حکمونو د الله تعالی باندې، واتبعوه تابعداري وکړئ تاسو د هغه، لعلکم د دې لپاره چې تاسو تهتدون روان شئ په سمه لار باندې. ومن قوم موسی او د قوم د موسی علیه السلام نه امة یوه ډله ده، یهدون بالحق چې هغه یې ښودنه کوي په حق سره، وبه او په دې حق سره، یعدلون برابرۍ نورو خلکو لره دغو د اصلاح کوشش کوي. وقطعناهم او تقسیم کړل منګه دی لره، اثنتی عشره 12 اسباطا ډلې، اممن امتنا قومنا، و اوحینا وحی وکړه منګه الی موسی علیه السلام ته، اذ استسقاه کله چې طلب وکړو داغه نه د اوبو، قومه قوم داغه، ان دا چې اضرب اوها بعصاک په امسا خپله باندې الحجر ګټې لره، فانبجست پس روان شي منه د دینه، 12 12 عینا چینې، قد علما خامخا پویه، و کل اناس هر یوه ډله، مشربهم په ځای د څښلو د اوبو خپلو، وظللنا او موږ سوری کړو علیهم په هغو باندې، سوری وکړو موږ علیهم په هغو باندې، الغمام وریځه، وانزلنا او راوورو موږ علیهم په هغو باندې، المنه تورنجبین، والسلوی او مړزان، او ویلې موږ کلو خورئ تاسو من طیبات ما د پاکیزه هغه شیانو نه، رزقناکم چې موږ درکړي دي تاسو ته، وما ظلمونا او دی ظلم نو کړی په موږ باندې، ولکن کانو لیکن و دی انفسهم په خپلو ځانونو باندې، یظلمون چې ظلم به کو. واذ قیل او کله چې ویلی شو لهم دیو ته، اسکنو داخل شئ تاسو هذه القریة دی کلي ته، واذ قیل او یاد کا وخت کله چې ویلې موږ لهم دی ته، اسکنو اوسیږئ تاسو هذه القریة په دې کلي کې، وکلوا او خورئ تاسو منها د دینه، حیث شئتم د کوم ځای نه چې خوښئ تاسو، وقولوا او ویئ تاسو، حطة کلمه د بخښنې، کلمه د مغفرت، ودخلوا الباب او ننوځئ تاسو په دروازه باندې، سجدا په داسې حال کې چې تاسو عاجزي کوونکي وئ، نغفر لکم نو بخښنه به وکړو موږ تاسو ته، خطایاکم خطیئاتکم د ګناهونو ستاسو، سنزید زر دی چې زیات به کړو موږ اجر المحسنین د نیکانو دپاره. فبدل الذین پس بدل کې واخستله هغه کسانو ظلمو چې ظلم یې کړی منهم د دینا، قولا یوه وینا، غیر الذي علاوه دغې وینا نه، قیل لهم چې ویلی شوي و دوی ته، فارسلنا پس راوورو موږ علیهم په دیو باندې، راولېږلو موږ علیهم په دیو باندې، رجزن سخت عذاب من السماء د برنه، بما کانوا یظلمون په سبب د دې چې ودی چې ظلم یې کولو. واسألهم او تپوس وکړه ته د دی نه، عن القریة په باره دغه کلي کې، التي هغه کانت چې وه حاضرة البحر په غاړه د دریاب باندې، اذ یعدون کله چې به هغوی زیتی کولو، فی السبت په ورځ د خیالي کې، اذ تأتیهم کله چې به راتلل دی ته، حیتانهم میان د دی، یوم سبتهم په ورځې د خیالي د دی، شرعا ښکارا، و یومه او په ورځ باندې، لا یثبتونه چې نه به دی د هفتې په ورځ کې، لا تأتیهم نو نه به راتلل دی ته، کذالک دغه رنګې نبلوهم امتحان اخستو موږ د دی، بما کانو په سبب د دې چې ودی
یفسقون چې نافرمانی به کوله. واذ قالت او یاد کا وخت کله چې ویلی امه یوې ډلې منهم د دینا لم تعظون ولی تاسو نصیحت کوئ قومنا قوم ته الله مهلكهم چې الله تعالی هلاکون کې دی هغو لره او معذبهم یا سزا ورکون کې دی هغو ته عذابا شدیدا سزا سخته. قالو ویلی دی معذرتن د پاره د عذر پیش کولو الی ربکم رب ستاسو ته ولعلهم او د دې لپاره چې دی یتقون ځان بچ کی د دې ښکار نه. فلما پس هر کله نسو چې هیر کړو دی ما هغه څه ذکروا به چې نصیحت کړی شوی او دی ته په هغې سره انجینا الذین نو بچ کړل موږ هغه کسان ینهونه چې هغو به منع کول عن السوء د بدۍ نه د ګناه نه واخذنا الذین ونیول موږ هغه کسان ظلمو چې ظلم یې کړی و بعذاب په داسې عذاب سره بئیس چې هغه و سخت بما کانوا یفسقون په سبب د دې چې ودی چې نافرمانی به کوله. فلما پس هر کله عتو چې دی تجاوز وکړو عما د هغه څه نه نهو چې دی منع کړی شوي وو عنه د هغې نه قلنا نو ویلې موږ لهم دی ته کونو شئ تاسو قردة شادوګان خاسئین ذلیله. واذ تأذن او یاد کا وخت کله چې اعلان وکړو ربک رب ستا لیبعثن چې خامخا ضرور بضرور راوبلیږم زه علیهم په دیو باندې الی یوم القیامت تر ورځې د قیامت د ورځې پورې من هغه څوک یصومهم چې رسوي به دی تاسو العذاب ناکاره سزاګانې. ان ربک یقینا رب ستا لسریع العقاب خامخا جل عذاب واله دی و انه یقینا د الله تعالی لغفور الرحیم خامخا بخونکې مهربانه دی. وقطعناهم او تقسیم کړل موږ دی لره فی الارض په ځمکه کې امما ډلې منهم ځنې د دینا الصالحون نیکان دي ومنهم او ځنې د دینا دون ذلک علاوه د دې نه دي. وبلوناهم او ازمایش وکړو موږ په دی باندې بالحسنات په خوشحالو سره والسیئات او په تکلیفونو سره لعلهم د دې لپاره چې دی یرجعون واپس شي. فخلف پس رستو راله من بعدهم پس د دینا خلف نااهله ورثو چې هغو په میراث کې واخستو الکتاب کتاب یأخذونه چې اخستلو بعرض هذا الادنی سامان د دې ژوند مختصر د دې ژوند لنډ ویقولون ویل به سیغفر لنا زر دی چې بخښنه به وکړی شي موږ ته. وان یأتهم او که چېرته به نه راتلو دی ته عرض سامان مثله په شانته د دې یأخذو چې واخلي هغې لره الم یؤخذ آیا نه ده اخستلی شوي علیهم د دیونه میثاق الکتاب مضبوطه واده د کتاب. الله یقولو دا چې دی به نه وایي علی الله په الله تعالی باندې الا الحق مگر حق خبره ودرسو او دی لوستلي ما هغه څه فیه چې په دې کتاب کې و. والدار الاخرة خامخا کور رستنې خیر ډېر غوره دی للذین دپاره دا کسانو یتقونه چې هغوی ځان بچ کوي د ګناهونو نه. افلا تعقلون آیا پس تاسو د عقل نه کار نه اخلئ. والذین او هغه کسان یمسکونه چې هغوی مضبوطي منګولې لګوي بالکتاب په کتاب باندې واقاموا الصلاة او پابندي کوي د مانځه. انا یقینا منګه لا نضیع نه ضایع کوو اجر المصلحین اجر د اصلاح کوونکو. واذ نتقنا الجبل او یاد کا وخت کله چې د سټې نه راپورته کړو موږ غر فوقهم د دی د پاسه کأنهم تا ویل که دا ذلتون چتری ده. وظنوا او یقین وکړو دی انه چې یقینا دا غر واقع را پرېوتونکی دی بهم په دیو باندې. خذو ویلې موږ خذو ونیسئ تاسو ما هغه څه آتیناکم چې درکړي دي موږ تاسو ته بقوت په مضبوطیا سره. واذکروا او یاد کې تاسو ما هغه څه فیه چې په دې کې دي لعلکم د دې لپاره چې تاسو تتقون بچ شئ د عذاب نه. اخذ او یاد کا وخت کله چې راواخستل ربک رب ستا من بني آدم د اولادو د آدم نه من ظهورهم یعنی د شاګانو د هغوی نه ذریتهم اولاد د هغوی واشهدهم او ګواهان جوړ کړل هغوی علی انفسهم په خپلو ځانونو باندې الستو بربکم ورته ویې فرمایل آیا نیمه زه رب ستاسو؟ قالو ویل هغوی بلا ولې نه شهدنا موږ ګواهي کوو ان تقولو الله تعالی وایي دا مې ولې وکړه د دې لپاره چې ونه وایئ تاسو یوم القیامت په ورځې د قیامت باندې انا کنا عن هذا چې یقینا ومونږ د دې نه غافلین نه خبره.
او تقولو یا ونوی تاسو انما اشرک آباؤنا چې یقینا شرک کړی او پلارانو زمونږه و من قبل مخکې د دینا وکنا او منګه ذریتا اولاد من بعدهم پس داغونا افتهلکنا آیت هلاکه منګه بما په هغه سبانی فعل چې کړیو المبطلون باطل پرستو وکذالک او دغه رنګ نفصل الآیات په تفصیل سره بیانو موږ آیتونه ولعلهم د دې لپاره چې دی یرجعون واپس شي وتلو اول ولا تعلیم په دیو باندې نبأ خبر الذي ده کس اتیناه چې ورکړو موږ هغه ته آیاتنا آیتونه زمونږه یعنی علم د آیتونو خپلو فانسلخ وغوت من هذا غینا فاتبعه الشیطان نور پسې شو په هغه پسې شیطان فکان نشواغه من الغاوین د سرکشونه ولو شئنا او که چرته خوښه وی زمونږه لرفعناه نو خامخا مونږ به پورته کړی وی هغه بها په سبب د دې آیتونو ولکنه لیکن هغه اخلده مایله شو الى الارض ځمکې ته واتبع تابعداري وکړه هواه د خواهشاتو د خپلو فمثله نو مثال د هغه کمثل الکلب په شانته د مثال د سپي دی ان تحمل علیه که چرته ته حمله کې په هغه باندې یلحس نو بیا هم حس حس کوي او تترکو کو پریدی یلحس نو حس حس کوي ذلک دا مثل القوم مثال دا قوم دی الذین هغه قوم کذبوا بآیاتنا چې د دروغ نسبت کړي زمونږ آیاتونو ته فقصص القصص پس بیان وکړه په دې باندې القصص بیان لعلهم د دې لپاره چې د يتفکرون سوچ او فکر وکړي ساء ډیر بد دی مثلا حالت القوم الذين هغه قوم کذبوا بآیاتنا چې د دروغ نسبت وکو زمونږ آیتونو ته و انفسهم او په خپل ځانونو باندې کانو هغه یظلمون چې ظلم کو من يهد الله هغه څوک چې هدایت وکړي هغه ته الله تعالی فهو المهتدي پس هغه د تلونکي په سملار و من یضلل هغه څوک چې ګمراه کړي الله تعالی فاولئک پس دغه کسان هم الخاسرون هم دي تاوانیان ولقد ذرأنا خامخا په تحقیق سره پیدا کړي دي منګه لجهنم د جهنم د پاره کثیرا ډیر من الجن د جناتنا والانس او د انسانانو لهم چې د دې د پاره دی قلوب د سزلنا لا يفقهون بها چې سوچ او فکر نه کوي پاغه سره ولهم د دې د پاره اعین سترګې دي لا يبصرون بها چې قتل نه کوي پاغه سره ولهم او د دې د پاره ولهم او د دې د پاره اذان غوګون دي لا يسمعون چې اوریدل نه کوي بها پاغه سره یعنی د نصیحت والا اوریدل اولئک دا کسان کل انعام په شانته د ډنګرو دي د زناورو دي بل هم بلکې دی چې دی ازل ډیر گمراه دي اولئک دا کسان هم الغافلون هم دی غافله ولله او خاص د الله تعالی لپاره دی الاسماء الحسنى صفاتونه خيسته خيسته فدعوا دعاګانې غواړي تاسو هو د الله تعالی نه بها پاغه سره وذر الذين پریک دی تاسو کسان لره یلحدون چاغي کجی کوي کوګواله کوي فی اسمائه په صفاتونو په نومونو د الله تعالی کې سيجزو نظر دی چې بدله به ورکړل شي هغو ته ما د هغه عملونو کانې چې هغه یې عملون چې کولې وممن او د هغه چا نه خلقنا چې پیدا کړي دي موږ امة یوه ډله دا یهدونه چې هغوی ښودنه کوي بالحق په حق سره وبه والذین کذبوا بآیاتنا والذین او هغه کسان کذبوا بآیاتنا چې د دروغو نسبت کوي زمونږ آیاتونو ته سنستدرجهم زرده چې په قلاره به ونیسو مونږ دی من حیث د هغه ځای نه لا یعلمون چې دی به نه پوهېږي و املی او مهلت ورکوم زه لهم دی ته ان کیدي یقینا تدبیر زما متین مضبوط دی اولم یتفکروا آیا دی سوچ نه کوي ما بصاحبهم چې نشته دی په ملګري د دی باندې من جنتین څه لیونتوب ان هو نه دی دا الا نذیر مگر روونکی دی مبین ښکاره اولم ينظروا آیا دی نه ګوري فی ملکوت السماوات په بادشاهۍ د اسمانونو کې والارض او ځمکه کې وما خلق الله او په هغه څه کې چې پیدا کړي دی الله تعالی من شیء د څه شي نه وان عسى او په دې کې عسى چې یقینا ان یکونا یبا قد اقتربا چې خامخا نږدې به راغلي اجلهم نیټه د دی فبأي حدیث پس په کومه خبره باندې بعده پس د دې قرآن کریم نه یؤمنون دی ایمان راوړي
من یضلل الله هغه څوک چې ګمراه کړي هغه لره الله تعالی فلا هادی له پس نشته دی لاره ښودونکې هغه ته ویذرهم او پریبک دی دی لره فی طغیانهم په سرکشۍ د دی کې یعمهون حیران او پریشانه یسألونک تپوس کوي ستانه دا خلک عن الساعة د قیامت په باره کې ایانا چې کله به مرساها ودرېدل د دې قل اویه پیغمبره انما علمها یقینا علم د دې قیامت عند ربي زما د رب سره لا یجلیها ښکاره به نه کي دې لره لوقتها په وخت د دې کې الا هو مګر دغه الله تعالی ثقلت درنه ده خبره د دې قیامت فی السماوات په اسمانونو والارض او په ځمکه کې لا تأتیکم نه به راځي تاسو ته دا قیامت الا بغتة مګر ناڅاپه یسألونک تپوس کوي دستانه کأنک تبوی کته حفی لټونکی عنها دې لره قل اویو پیغمبره انما علمها یقینا علم د قیامت عند الله خاص د الله تعالی سره دی ولكن اکثر الناس لیکن زیاد د خلقنا لا یعلمون نه پوهیږي قل اویو پیغمبره لا املکو زه واکدار نیم لنفسي د پاره د خپل ځان نفعا د فایدې ولا ضررا او نه د ضرر الا مگر ما هغه څه شاء الله چې وی غواړي الله تعالی ولو كنت او که چرته وی زه اعلم چې پوهېدل الغیب په غیب باندې لستکثرت نو خامخه ما به ډیر حاصل کړی وی ډیر جمع کړی وی من الخیر د خیر نه د دنیا خیر وما مسنی السوء او نه به را رسېدلی ماته وما مسنی او نه به را رسېدلی ماته السوء څه تکلیف ان انا زنیما الا نذیر مگر يرونکې ما وبشیر او زیر ورکونکې ما لقوم هغه قوم ته یؤمنون چې هغه ایمان لري دی الله غزاد دی خلقکم چې پیدا کړی وي تاسو من نفس واحده د یو نفس نه وجعل منها او پیدا کړی دا منها د دې نفس نه زوجها بیبي داغه لیسکن الیها د دې لپاره چې آرام حاصل کړي هغې ته فلما پس هر کله تغشاها چې پټه کی دا مذکر دا مؤنث دا نر دا ماده حملت نو حمل واخلی حملا خفیفا حمل سپک فمرت به نو پس زی راضی په دې سره فلما اثقلت پس هر کله چې درنه شي دعوا الله نو دواړه دعا وغواړي د خپل رب نه د الله تعالی نه ربهما چې رب د دې دواړو دی لئن آتیتنا که چېرته تا راکړو موږ ته صالحا روغ بچې لنکونن نو خامخا شو به موږ من الشاکرین د شکر ایستونکو نه فلما پس هر کله آتاهما چې ورکړي الله تعالی دې دواړو ته صالحا روغ بچې جعل له نو وګرځئ د دې الله تعالی دپاره شرکاء حصهداران فیما په هغه څه کې آتاهما چې الله تعالی ورکړی دی دې دواړو ته فتعال الله پس اوچت دی الله تعالی عما دا هغه څه نه یشرکون چې دی حصهدار جوړوي د الله تعالی سره ایشرکون دی حصهداران جوړوي د الله تعالی سره ما هغه څه لا یخلقو چې نشي پیدا کولی شیئا څه شی وهم یخلقون او دی په خپله پیدا کړی شوي دي ولا یستطیعون او دی طاقت نشي لرلی لانفسهم د خپلو ځانونو دپاره نصرا د مدد ولا یستطیعون او دی طاقت نشي لرلی لهم د خپلو ځانونو دپاره نصرا د مدد کولو ولا انفسهم او نه د خپلو او نه په خپله باندې ینصرون دی مدد کولی شي وان تدعوهم او که چېرته ته راغواړې دی الی الهدا هدایت طرف ته لا یتبعوکم نو دی ستا تابعداري نه کوي ستاسو وان تدعوهم او که چېرته راغواړې تاسو دی الی الهدا هدایت ته لا یتبعوکم نو دی تابعداري نه کوي ستاسو سواء برابره خبره ده علیکم په تاسو باندې ادعوتموهم که چېرته تاسو رابلی دی ام انتم یا کېږئ تاسو صامتونه خاموشه کیدونکي ان الذین یقینا هغه کسان تدعون چې راغواړئ تاسو من دون الله سوا د الله تعالی نه عباد امثالکم بندگان دي ستاسو په شانته فدعوهم پس راوی بلئ تاسو فلیستجیبوا لکم پس قبولوالی دې وکړي ستاسو دپاره ان کنتم که چېرته یوئ تاسو صادقین رښتینې الهم آیشته د دیو دپاره ارجلن خپې یمشونه چې دی مزل کوي او زی بها په هغې سره ام لهم آیشته د دیو دپاره ایدین لاسونه یبطشونه چې دی نیول کوي بها په هغې سره
ام لهم آیشته د دې دپاره اعینون سترګې یبصرون بها چې یینې په هغې سره چې لیدل کوي په هغې سره ام لهم آیشته د دې دپاره آذان غوږونه یسمعونه چې اورېدل کوي بها په هغې سره قل یا پیغمبره ادعو راوغواړئ تاسو شرکاکم حصهداران خپل ثم کیدوني بیا زما بیا چل جوړ کوئ تدبیر جوړ کوئ ماته فلا تنظرون نو ماله مهلت مه راکوئ ان ولیي الله انا یقینا ولیي مدد کوونکی زما الله تعالی دی الذي هغه ذات نزل چې رالیږلی دی کتاب وهو او دغه الله تعالی یتولى الصالحین دوستی کوي د نیکانو سره والذین او هغه کسان تدعون چې تاسو یې راغواړئ من دونی سوا د هغه نه لا یستطیعون هغوی طاقت نه لري نصرکم ستاسو د مدد کولو ولا انفسهم او نه د خپلو ځانونو ینصرون هغوی مدد کولی شي وان تدعوهم او که چېرته تاسو راغواړئ دی الی الهدی هدایت ته لا یسمعون دوی نه اوري وتراهم او وی بنې ته دی او وتراهم او یینې به ته دی لره ینظرونه چې ګوري به الیک تا ته وهم په داسې حال کې چې دی لا یبصرون هیڅ نه ییني خذ العفو واخله معافي کول وامر او حکم کوه بالمعروف بالعرف د نیکۍ واعرض او مخ واړوه عن الجاهلین د جاهلانو نه واما ینزغنک او که چېرته ورسیږي تا ته من الشیطان د شیطان د طرف نه نزغون څه وسوسه څه ټونګه فاستعذ بالله نو پناه غواړه د الله تعالی انه یقینا د الله تعالی سمیع اورېدونکی دی علیم پوهه دی ان الذین یقینا هغه کسان اتقوا چې هغوی یریږي د الله تعالی نه اذا مسهم کله چې ورسیږي هغو ته طائف من الشیطان طائف څه وسوسه من الشیطان د شیطان د طرف نه تذکروا نو هغوی یادوي خبره فاذا هم مبصرون پس ناڅاپه دی پوهه حاصلونکي فاذا هم پس دی ناڅاپه دی مبصرونه پوهه حاصلونکي واخوانهم اورونه د دی یمدونهم مدد کوي د دې شیطانانو واخوانهم اورونه د دی یمدونهم مدد کوي هغوی د دی فی الغی په ګمراهۍ کې ثم لا یقصرون بیا هغوی کمی نه کوي په سرکشۍ په دې ګمراه کولو کې ثم لا یقصرون بیا هغوی کمی نه کوي په ګمراه کولو کې واذا لم تأتیهم او کله چې را نشي واذا لم تأتیهم او کله چې را نوړي ته دی ته بآیت څه معجزه قالو نو وایي دی لولا ولې لولا اجتبیتها ولې دې د ځان نه غوره نه کړله دا معجزه ولې دې د ځان نه غوره نه کړله دا معجزه قل او پیغمبره انما اتبع یقینا زه خو تابعداري کوم ما د هغه څه یوحى الیه چې وحي کېدلی شي ماته من ربي د طرفه د رب زمانه هذا بصائر دا د زیرکتیا دلیلونه دي من ربکم د طرفه د رب ستاسو نه وهدن او هدایت دی ورحمت او رحمت دی لقوم یؤمنون د پاره دا قوم چې هغوی ایمان راوړي واذا قرئ القرآن او کله چې ولوستلی شي قرآن فاستمعوا نو غوږ دی تاسو له هغې ته وانصتو او خاموشه کیږئ چپ کیږئ لعلکم د دې لپاره چې تاسو ترحمون رحم وکړی شي واذکر او یادوه ته ربک رب خپل دی فی نفسک په خپل ځان کې په خپل زړه کې تضرعا په عاجزۍ سره وخیفتا او په یېرې سره ودون الجهر او کم د زوره نه او ښکته الجهري د زوره من القول د وینا نه او په ښکته د زوره من القول د وینا نه یعنی د زوره وینا نه ښکته په هغې سره چې دی نو الله تعالی چې دی نو یادوه مطلب په پټه یادوه بیا واوره واذکر او یاد کته ربک رب خپل دی یادوه رب دی خپل او واذکر او یادوه ربک رب خپل دی فی نفسک په خپل زړه کې تضرعا په عاجزۍ سره وخیفتا او په یېرې سره ودون الجهر او ښکته د زور من القول د وینا نه ودون الجهر او ښکته په زوره باندې من القول د وینا نه بالغدو په سحر کې والآصال او په مازدیګر کې یا بیګا ولا تکن او مکیږه ته من الغافلین د غفلت کوونکو نه ان الذین یقینا هغه کسان عند ربک چې ستا د رب خواته دي لا یستکبرون هغوی لوی نه کوي عن عبادته د بندګۍ د الله تعالی نه ویسبحونه پاکي بیانوي د دغه الله تعالی وله او خاص دغه الله تعالی ته یسجدون سجده کوي. بردا خلق